بسم الله الرحمن الرحیم دا حیدر زمان دی اوسه بسم الله الرحمن الرحیم ما کتونو چې څومره یې که په بیروني ملک کې او که په دلته کې زه د کوټلي کلان یا د زمان د کمر سر والا یم چې ومې پېژندلی مو یم خو چې ومې پېژنې چې پوره دته ایډرس تېر کړم زه د خیره سره د خوار والا د برونونو چې وشو د هغه وشو د پیر بابا په طرف باندې سوات طرف ته یا د نور چې څومره دي که چا څه وس کېږي دا نه چې کنه هغه کوه چې چا څه وس کېږي د الله د رضا دپاره او الله د رضا دپاره دا چنده ټولوو ته چې مثال تر کې هغې ډېر په تکلیف کېږي که د چا څه وس کېږي یا یې ما ته راشړی یا یې منو ته بیر کوي چې په مثال تور کې منو نه دو ته دته بیر کا هغه بیا ما ته راورسي زه په چا بیا دا نه کوم چې زه په چا نیکین سولو ولاړم نه په خپل ترور کوم په خپله مې چنده پکې شته خپله مې هغه شته دی پکې شکر الحمدلله په څه نیګړتیا مې نشته دی چې زه ویم چې یاره که زه چا نه څه پکې وړم یا پټوم یا غلا کوم هغه نورو خلکو نه بې مو عادت نه دی مصیبت دی په خپل لوس پې وړم په خپل لوس بیا هغه ځای کې بیر کوم والله مو خوشحال څه دی چا چې څه واس کېږي نو منون ته یې رسوي چې مثال تر دوی به تو لمبار ولیکم به چې څه کوي تو لمبار پوهچوم چې چا څومره واس کېږي سلیم ته مې په ولایت کې دي بیګا مې وتېلي دي که نه نو کاغه ته هم تاسې غونډه کوي او دته کوي چې ما ته څومره پانډ رولو چې تاسې په مخامخ پې زه ورسوم وایي ما طرفه تاسې ټولو ته ډېر ډېر ته وصلم والله مو په هغه ځای کې په کور راوله چې مثال کوم ځای کې سړی ډاډه لګي بس تکلیف کېږي ډېر تکلیف کېږي په ویډیو ګورې مو ډېر تکلیف کېږي ډېر تکلیف کېږي که نه ته مو کتلي ټول ولډ وکتلي مطلب یې زه ورته خپل پانډ شړم که تاسې څه مدد وي تاسې خپل حساب کې ډېره مهرباني ډېره دا صحیح شو دا پاتو ملګرو در زمان دو دی روان دی دینې ګوډي کې خطا مې وړکې ونه کلیپ وکړو او دا سپوت کې د زلزلې و هغه چې د زلزله خو خیر نه د سیلاب چې راغلی نو د هغې ډېره تباهي کړې ده نو د هغې دپاره دی فنډ رایزنګ کوي نو ما ته یې یو کوشش دی وکړو دلته مو ته څه نه څه وکړو دلته کې چې خپل واس مطابق او وایو چې په فیسبوک کې ویر کړه بس په فیسبوک ویر کړو چې چا یې واس څه کېږي بس خپل کنټریبیوشن پکې وکړي د سا هر چا څه کېدای شي مصیبت یوه ګړۍ ده نو دا په مسلمان دا ډیوټي ده دا مسلمان چې بل مسلمان سره په سخت ټیم کې خامخا مدد کوي نو بس دغه هغه چې چا نه څومره کېږي څومره چې چا نه کېږي واس مطابق خپل کنټریبیوشن پکې وکړي او بس دا یې الله رضا کور دی چې چا په سخته کې چې چا په شا راشي بس نور څه شته نه بیا بل کلیپ حاضر شم خو دغه فنډ رایزنګ حوالې سمې در زمان داسې بیګا خبره کړې وه وایي زه ته لګیا یم خو دی چې په فیسبوک ویر کړو چې زیات نه زیات مدد وشي بس دغې دپاره لګیا یو الله مو خوشحاله لره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو